چرته ورکیږي کله کله په نظر ناراضه او اوس خو بيخي د انزر ګله په نظر ناراضه چرته ورکیږي کله کله په نظر ناراضه او اوس خو بيخي د انزر ګله په نظر ناراضه په نظر ناراضه پس پیږي چې د پښتنو پس یم در په در کبا ورکیو کنه او تاسو را لامیړو نظر کبا ورکیو کنه در پس یم در په در کبا ور کړیو کنه کبا ور کړیو کنه او تاسو را لامیړو نظر کبا ور کړیو کبا ور کړیو جونګړه کیم پروت لکه ملنګ په جونګړه کیم پروت لکه ملنګ په ملنګ سړی د چا نوی کلنګ او پښتانه باڼا او سری پښتني سترګې دی لخکرې مې د زړه سره په جنگ د هجران سیلې اغسته يم په مخه د هجران سیلې اغسته يم په مخه لاس تیرا کړه غرزوی مې تر ګڼنګ سلامونه نیکی هیلې او ډېر احترامات دوستانو سمر افریده يم الله دې وکړي چې تاسو ټول روغ جوړ وې او د صحت په جامه وې د باړې د سیمې زلمی ځوان تکړه شاعر اجی ګل روان صاحب ناستای کوي اجی ګل روان صاحب تستړي مشي په خیر علي وایو شکریا مننه سمر صاحب او د کیمرو کاورم یو جهان مننه دا شارټ ټایم کې او بیا ټایم وستل نو مشکل کور دی یو جهان مننه صبر باندې او مونږ مینوالو ته بس ډالې کوي نو سر لیک ډېر به ته وایي چې ارشاد حنیف صاحب ویلې حنیف افریدی چې چرته ورکیږي کله کله په نظر ناراضه او اوس خو بيخي د انزر ګله په نظر ناراضه چرته ورکیږي کله کله په نظر ناراضه او اوس خو بيخي د انزر ګله په نظر ناراضه په نظر ناراضه او د پښتنو کلی کوسې مې ټوله ستړي کړلې د پښتنو کلی کوسې مې ټوله ستړي کړلې او د پیښور نه تر کابل په نظر ناراضه واه په ویخه هم راشه مړه چې په کتو دې شمه ویخه هم راشه مړه چې په کتو دې شمه او خوب کې خوراشي سوس وزله واه په نظر ناراضه واه ډیر ښه او چې تور زلفان په مخ واره کې نابینا بولم ځان چې تور زلفان په مخ واره کړی نابینا بولم ځان او وینم خو دې خو مکمله په نظر ناراضه ډیر ښه شرمک طرز دو چې غزل دماغ هم خړه ده په وخت شرار روان د کوره او چنور پناش یا جګوله په نظر ناراضه وا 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 نورو مینه ساورو ډیر زبردست نورم مطلب شتاره چې اندر په اوس مه حال کې ور کړی دی ته خو ولیم ډیرو دی دا نه پس پی چې در پس یې مدر په در کا باور کې او کنه او تاسو را لامیړو نظر کا باور کې او کنه در پس یې مدر په در کا باور کړی او کنه کا باور کړی او کنه او تاسو را لامیړو نظر کا باور کړی او کنه وا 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 ډیر ښه او دومره خسته چې تصویر ته حیران پاتې شم دومره خسته چې تصویر ته حیران پاتې شم او نسم په دواړه لسر کبا ډیر خو بیا وای شي چې دومره خسته چې تصویر ته حیران پاتې شم او نسم په دواړه لسر کبا ور کېو کنه او داسې به تش په نوم داسې به دواړه تش په نوم د یو بل یاد یګو داسې به دواړه داسې به تش په نوم د یو داسې به دواړه تش په نوم د یو بل یا دیګ او لکه چې څنګه دی لرو بر کبا ور کې وکنه وا بیا وای شي داسې به دواړه تش په نوم د یو بل یا دیګ او لکه چې څنګه دی لرو بر کبا ور کې وکنه ډیر ښه ډیر ښه او پس یې شعر دی چې ارشاد چې شعر یاد شمر کاتونو کې یو دوه حیرانا چې شعر یاد شمر کاتونو کې یو دوه حیرانا او موږ کې سلام ګرځوم اکثر کبا ور کې وکنه ډیر ښه ډیر ښکل شکریا مننه او واخري شعر دی چې شعر مکتاو چې کاش تاسو ته پشان روانه حج ګول زوي کاش چې تاسو ته پشان روانه حج ګول زوي او بیا بس بل شانو منظر کبا ور کې وکنه وا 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 دې وګ چې بس ته بل نن خبرې نه کوو نورې به د جنگ خبرې نه کوو وا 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 بیا وې بس ته بس د نن خبرې نه کوو نورې به د جنگ خبرې نه کوو او هغه د بنگړو کده تور ویو شیر کې بل شرنګ خبرې نه کوو ډېر مو هم څه تاریخ لرو حیثیت لرو زکه د فرنګ خبرې نه کوو واه یو زبان یو کول یو ملوز دی او شکر رنگ پرنګ خبرې نه کوو ډېر خو غزل متاو چې دازل کروان شو چې ګل بیا بیا بدلون خبرې نه کوو ډېر خپل ډېر خپل د وخت را کولو یو جهان مننه سپیغام ورکول غواړي اخیری کې خپل مینوالو ته زمونږ مینوالو ته سپیغام ورکول غواړي
اچھا پیغام خو خیر تو سے مشرون یو ایمون خپوی گو دے باندې چی مینوال ولا خلق ولا پیغام کم طرز باندې فرمیلیٹی به مونږ مصر پورا کو چې مطلب مینا محبت خورول پکور دی نفرت خو دومره عام شوی دی چې مطلب ګډ ګډ لر رسیدلای دی حسد زد او نفرت نو دا بدلول پکور دی مونږ چې کله عزت وبسو ماحول معاشره به دغه نه ټکیږي ز زون ټکم سمر سیب زون ټکی کیسر لالا ټکشي کیس لالا نو نظام دغه نه چوي سسٹم او چې زه غلط کوم او بل غلط کو بل وینم چې تعال کا غلط کورما کا یا مطلب سیدا شنو غال ډیز زون کې خامی وینم او بل یم د خو بیا سر نه کوي زه کله داسې کور کوم چې مخکای متاثر شي واغه مطلب نفرت پزی محبت سو کې سره نفرت کې سره محبت کا وخت بل متاثر کیږي بیا چې زه سکم درس څه کوي ډیر خ ډیر خوله ډیر مزه شکریا ډیر مالا او ګران چې ګل روان صاحب له پدې دوا سره ورکه رخصت چرته هم چې وسې آباد خوشاله او بریالي وسې د لوی خدای په امان Thank you.